No, assalamu alaikum. نن به زه ستاسو سره شیر کوم د 15 کیلو چرګ ریسیپی. هغه به هم بالکل بن پخو، یو ځای به پخو. اول به په تپ باندې پخو او بیا به یې ولتو. د ټول نه اول به د چیکن نه بڼې لرکو، بالکل به وینځو. وینځل نه مخکې دا منګه په ګیس باندې نیولی و، که پر که څه معمولي بڼه پې پاتې چې هغه تې وسوځي. بس بوله مثال جوړو، نه د ټول نه اول به ډک چون اوږه راوالو او بالکل به یې میده کړو. د دې نه پس پته ور واچو ادرک. که پرس کې ستاسو سره ادرک او اوږه نه وي، نو تاسو د ادرک او د اوږې پاوډر هم ور اچولی شئ. موږ به ورته په نمبر یو یو انګریډینټس ور اچو او بس هغه به میده کړو. شین مرچکی ورته ور واچو، د دې نه علاوه به ورته شنه دانیال ور واچو او به پکې هم میده کړو. بلکل شنه تازه پودینه به ورته ور واچو، هغه به هم میده کړو. د هاضمې لپاره به ورته یوه چمچه سپیرکی ور واچو، هغه به هم مکس کړو. د نیمبو رس به ورته ور واچوئ. د دې نه علاوه سور مرچکی او کشمیری سور مرچکی صرف د رنګ دپاره. یو کنډولی ماسته به ور واچو او تندوري مساله به ورته نیم کنډولی ور واچو او مکس به کړو. د ذائقې مطابق به ورته مالګه ور واچوئ. بس چیکن راوالئ او ښه ژور ژور کټونه پکې وایئ چې دا مصالحې بالکل د دننه پورې لاړه شي. ډېر شی مثاله پرې ور واچوئ او بالکل هر ګوټ ته ورله ورسوئ. بس نو چیکن لمنګه مثاله ورکړه، تقریبا هر ګوټ ته مثاله رسیدلې. په دې طریقه سره بوله مثاله ورکو. موږ به د 2 غنټو لپاره کېدو چې دا چیکن میرینیټ شي او مثاله واخلي. که پرس کې ستاسو سر نه بونې، تاسو ته سر کم ور اچولی شي. 2 غنټې پس موږ کولاو کړو، نو چیکن بالکل مثاله اغستلې ده. یو پیر به موږ بیا په دې مثاله کې مکس کړو چې دا مثاله پورې دوباره ونخلي. نو زموږ چیکن تیار دی. اوس به موږ په سټیم باندې ږدو. په سټیم د یخودو نه مخکې که ستاسو سره هر قسمه سبزي تاسو هغه پکې ور یخودی شئ. الو، شملہ مرچ، پیاز، ټماټر او اوږه پکې موږ ور اچولی ده. تاسو د خپلې مرضۍ مطابق سبزیانې په دې کې یخودی شئ. بس نو دا ټولې سبزیانې پکې موږ کېښدې. او اوس به د نچې یو تار دوه درې ځای کو، یا یو لږ پیر نه تار به راوالو. د هغې په مدد سره به یې بالکل وتړو. هم به یې خپې وتړو، هم به یې سانګونه وتړو چې دا چیکن بالکل راغونډ شي او په پتیله کې په اسانۍ سره کېښودی شي. نو چیکن بالکل تیار دی. اوس به موږ د سټیم کې د یخودو دپاره یو غټه پتیله راوالو. پای کې به بالکل پاکې خښتې کېدو او تقریبا یو جګ اوبه به ته ور واچو، یا دونه اوبه به ته ور واچو چې د خښتې د نیمو پورې وي. د لپاس نه پې کاغذ کېدو چې دا چیکن د اوبو سره نه لګي، یا دا خښتې به پې بالکل پټې کړو. اوس به د چوړکۍ به مدد سره په دې کې کچ کې سوري وکړو چې دا سټیم په بره راخیږي، یعنی دا تب په بره راخیږي. کم چیکن چې موږ مثاله کړو هغه به پې ورکېدو. کم مثاله چې پاتې شي وه هغه به پې د لپاسه نه ور واچو. اوس به پې داسې سر کېدو چې دا سر پې بالکل بند شي. نو په دې خپل سر نه راځي، ځکه پې موږ د مثالې هغه لوښی کېښودو او د لپاسه پې یوه درنه ګټه کېدې. په نری اور باندې تقریبا 2 غنټې پس مادا کولا کو، نو زمونږ چیکن بالکل تیار دی. تاسو وینئ غوښه بالکل شوې ده. تاسو ته چیک هم کوم، نو تاسو وینئ دا چیکن بالکل نرم شوی دی. بس به موږ په یو غټ فرای پان کې، یا په غټ کړي چې کې ډېر شی تیل ګرم کو، او هغې ته به دا چیکن ور واچو. بس نو د لپاسه نه پې تیل ور هرچوئ، او کله چې یو 5 منټه وشي نو د دې سایډ بدل کړئ. په دواړه سایډونو باندې بالکل ورید کړئ، نو زموږ چیکن به تیار وي. دا ده د پول چیکن، د سټیم چیکن، د ټول نه اسانه او مزیداره ریسیپی. زما امید ده چې ستاسو به دا ریسیپی خوښ شي.
فپرس کې خوشي نو لايك شير او سبسکرايب کي او که نور سر ریسیپیان ستاسو خوښي نو هغه موږ ته په کمنټ کې ووایئ. بلکل پاینل لوک زه تاسو ته وسخیم چې تاسو وینئ چې چکن څنګه ښکلی دی. د دې چکن غوښه بلکل هم نرمه ده هم رتشي ده. په دې کې چې کومې سبزیانې هغه هم ډېرې زیاتې مزیدارې پخشوي. نو دا وه زموږ سره د چکن ریسیپي. لایک شیئر او سبسکرایب کړئ. شکریہ.